بیا زما ویشتو له لیونی راغونډوي کاڼي څه ګناه مې کړې چې په سر مې وروي کاڼي زه یې په پستو لاسو کې کلک کاڼي لیدی نشم دا په کاڼو ګرځي ما دپاره ټولوي کاڼي نن چې مې په کاڼو د نفرت ولي همدا خلک وبکړي ارمان چې مې په قبر سموي کاڼي بل کوم ابراهیم دی چې کعبه به د زړه جوړه کړي کم د سلیمان چې په پیریانو به راوړي کاڼي وایه منجوره دا یې کوم ارمان په زړه کې دی چپه خوله راځي او په جنډو پورې تړي کاڼي خدای چېرته بل بت شکن راوله دې کلي له دلته یو وزر دی چې بوتانو له تراشي کاڼي بل منې کوي راهي چې کاڼي ته سجدې کوي څومره لیونی دی ځان ته خپل او دروي کاڼي. سلامونه ملګرو، ستړي مه شئ. دا تاسو چې اوس د زیت الرحمن عجز نه کوم کلام واورېدو د دې خالق دا د موږ سره ولاړ دی. که توضو ته راغلي یو حبیب راهي صاحب را سره دی، ډېر ښه شاعر دی، یو لږ ښه وي یو ډېر ښه وي. حبیب راهي صاحب هغه ډېرو ښو شاعرانو کې راځي. نو ما غوښتل چې دی چې کم کړاو کړی دی د ټول عمر نو د دغې څه ناڅه سیله موږ دی له ورکړو. مطلب ډېره کمه ده خو موږ وایو چې د دی دا شعر بل ته ورسي. نو زه راغلی یم که توضو ته، حبیب راهي صاحب را سره ولاړ دی، نو د ده نه شعرونه اورو. موږ سره اوسئ. عجزه تاسو ته د راهي صاحب کوم کلام کو یاد لګو موږ سره شریک کړه. بیا درما صاحب امتحان دی زما که څنګه چې خوند کوي مزه کوي وصال د سیند په غاړه، خوند کوي مزه کوي وصال د سیند په غاړه چې تاوي غوړولی راته شال د سیند په غاړه یوه جوټه زما وې بله ستا وې وخت ولاړ وې مونږ دواړه زنګېدلې په یو ټال د سیند په غاړه اوس هم یې په سینه کړم راخور چې کټ کې سملم هغه تا چې کم راکړی و رومال د سیند په غاړه او په ښکلې سپین رخسار یې لوبټه آسماني رنګ کې په سپین او سور رخسار یې لوبټه آسماني رنګ کې په ځمکه مې لیده د بوډۍ ټال د سیند په غاړه یارانو خبر نه یې که نه مه راپورې خان دی یارانو خبر نه یې که نه مه راپورې خان دی په خوا کې د جانان مې اوسه خال د سیند په غاړه او دا ستا د میخکي د غمي سره غوندې رڼا وه ما وې که چا بل کړی دی مشال د سیند په غاړه دا ستا د میخکي د غمي سره غوندې رڼا وه ما وې که چا بل کړی دی مشال د سیند په غاړه زه تا ته به د زړه حالونه وایم او ته ما ته موږ دواړه به یو بل له ګورو پال د سیند په غاړه او کښتۍ چې د کاغذ د جوړولې چا دپاره راهي نن به دې ګورمه کمال د سیند په غاړه ورشې راهي چېرته کې ولټوې د خدای سپېره په کومه لار تللی دی دغه ووایه که نه ګوره زما د غېږې نه چې یار تللی نو دا راته نه دی یاد ټول که نه ته ووایه که نه ما ته دغه مقطع او مقطع یاد دي که نه ما د غېږې نه چې یار تللی زما سکون زما قرار تللی زما سکون زما قرار تللی دی زما د غېږې نه چې یار تللی دی او نو بیا ما ته نه یاد خو دا مطلب مقطع ما ته یاد یو شعر په بس دغه خو چل دی که نه دا دوه خو ووایه که نه ورشې راهي چېرته کې ولټوې د خدای سپېره په کومه لار تللی دا دوه ووایه دوه شعر هم صحیح دي دوه شعرونه دي چې زما سکون زما قرار تللی دی زما سکون زما قرار تللی دی زما د غېږې نه چې یار تللی دی او ورشې راهي چېرته کې ولټوې ورشې راهي چېرته کې ولټوې د خدای سپېره په کومه لار تللی دی شروع ما ته نه دي یاد خو تا ته یاد دي چې د نوې دور تقاضا د ټچ موبایل غواړي د کوم د مور د لیچونه بنګړي وباسي دا تو ووایه که نه ما ته یو شعر یاد دی ما ته نور نه دي یاد ما ته دغه والله که پکې یاد دا مې هغه مشاعره کې ویلي وو بس ما به ویل دا رنګ ښه نه دی د ماتم نښه تا به د ما د قصد تل تورې جامې کولې دا شعرونه ما به سپوږمۍ ته ستا د نه راتلو ګیلې کولې ما به سپوږمۍ ته ستا د نه راتلو ګیلې کولې او تا به خوبونه کول ما به شوګیرې کولې او څه د ګلاب څه د رامبیل څه د چامبیل ګلونه څه د ګلاب څه د ریدي څه د ریحان ګلونه او ما به تې ستا دواړو لاسونو له ګجرې کولې او
ما به لیدې ما به لیدې خو ما به ځان در باندې نه پوهیو ما به لیدې خو ما به ځان در باندې نه پوهیو د ور په چوندو کې به تا څنګه نخرې کولې ما به ویل دا رنګ ښه نه دی ما به وی دا د ماتم نښه ده دا رنګ ښه نه دی ما به وی دا د ماتم نښه ده دا رنګ ښه نه دی خو تا به زما د قصد تل تورې جامې کولې او د تناره تاو به دې څه په اننګو کړي وي د تناره تاو به دې څه په اننګو کړي وي او شړنګ د بنګړو به دې خطه چې تا پیړې کولې راهي یو منډه وځواني خو په ځان کلومه راهي یو منډه وځواني خو په ځان کلومه سا به مې تله راتلو دې زړه به مې چپې کولې ډېر ښه دی په مخه تلو ماته یې خیالو نه کو په مخه تلو ماته یې خیالو نه کو وخت زورورو ما پې سوالو نه کو او ته خو چې لاړې نو بس لاړې ته خو چې لاړې نو بس لاړې تپوس دې بیا زما د حالو نه کو او پخوانې رومال ریخه شو پخوانې رومال ریخه شو راله د ګل په بل رومالو نه کو او زړګې مې ډېر در باندې وسوځېدو زړګې مې ډېر در باندې وسوځېدو عمر خاطر ستا د جمالو نه کو او مونږه د غم روجې تر ننه نیسو مونږه د غم روجې تر ننه نیسو مونږه اختر سګنې کالو نه کو او چې مې تر څو پورې په څنګ کې ویته فرق مې د ورځې او د کالو نه کو او حالاتو ګډ وډ کړه بلها ملګري یو د راهي فکر زوالو نه کو او بل مطلع دا مقطع ده چې غم دې پرانیسته تڼۍ ګرځي پکې او راهي د زړه کور کې دیوالو نه کو د هجر غم یې د ځوانۍ بهار ته پرېښې نه یم لا یې تر ننه یو ذره قرار ته پرېښې نه یم او چا راله اوس هم جوټې را نه کړې د زلفو پټال او زه په میلو کې هم وړو خپل وار ته پرېښې نه یم او چې تر د سلو به مې وشمارل را یاده به شوه بیګا یادونو یې د ستورو شمار ته پرېښې نه یم او که په خیرو وې د هغې اوس به مې سر خورې و خو زه د مور دعا د چا زار ته پرېښې نه یم او څه داسې نه چې ما سودا پکې کولې نه شوه خو مسلمان زړه مې د ګناه بازار ته پرېښې نه یم او غریب به یمه خو ګدا زما فطرت نه مني پښتون طبیعت مې د مغول دربار ته پرېښې نه یم او راهي د خیال کڼې کونترې رانه والوتلې خو ښکاري نظر مې د چنچڼو ښکار ته پرېښې نه یم څنګه چې په سپین دیوال واړه کرښې راکاږي
څنګه چې په سپین دیوال واړه کرښې راکاږي جانان راته همدغسې په زړه کرښې راکاږي او هغه د ماشومتوب نه د شلغاتو اموخته ده هغه د ماشومتوب نه د شلغاتو اموخته ده اوس هم راله د زړه په دیواله کرښې راکاږي او د شونډو پرهرونه مې لا هغسې تازه دي د شونډو پرهرونه مې لا هغسې تازه دي په مخ راته لشې لشې باڼه کرښې راکاږي او زه ناستومه شمارلې مې وعدې هم د هغې زه ناستومه شمارلې مې وعدې هم د هغې تپوس یې چانه وکړه چې دا څه کرښې راکاږي او راونیسئ دا خلک او لاسونه ورله تو کوئ راونیسئ دا خلک او لاسونه ورله تو کوئ نقشه کې چې په نوم د پښتانه کرښې راکاږي او مقطع یې ده چې راهي دا که سنګار که نظر ماتې دی خو واوه راهي دا که سنګار که نظر ماتې دی خو واوه په سپینو اننګو چې د رانجه کرښې راکاږي د دې شین اسمان په سوري د دې شین اسمان په سوري پروت د خپل ارمان په سوري او نازولی خوبولی نازولی خوبولی دی د ټول افغان په سوري او رقیبانو دمې وکړې رقیبانو دمې وکړې د ښایسته جانان په سوري او د ګرمۍ نه مې ساه خیږي د ګرمۍ نه مې ساه خیږي د دې لوړ مکان په سوري او ګل مې نال که ورته ناست یم ګل مې نال که ورته ناست یم د یو بل امکان په سوري او ژوندون څه د انتظار دی ژوندون څه دی انتظار دی د یو زوړ دالان په سوري او مقطع د چې راهي ناس په تصور کې د یو ورک کاروان په سوري د لاس ګړی خرڅوم د خپو سپی خرڅوم ځان له قلمه زه به ته وایم زه به ته وایم خو لږ صبر پکې کوه تعالی هغه یاد دی ته خپله ووایه نه دی به وي خیر دی که نه دی به وي د لاس ګړی خرڅوم د خپو سپلی خرڅوم ځان له قلم اخلمه د خولې نوړی خرڅوم زه دې د ولږې مړ شم چې ستا والی خرڅوم او ستا خنداګانو له به خپلې سلګۍ خرڅوم او تلو پټه سنبال کا زه مې شړی خرڅوم او راهي پښتو دپاره ټولې سیالۍ خرڅوم چې دا نابلده میلمانه خلک د کم ځای وو دا نابلده میلمانه خلک د کوم ځای دي دا لونګین او دا سکاڼه خلک د کم ځای دي او هغه د زخرو نه خواږه تراخه خلک د کم ځای وو هغه د زخرو نه تراخه خلک د کم ځای وو او دغه د قندو نه خواږه خلک د کم ځای دي او چې نر پښتون یې خړو سپینو ته مجبور ودرو چې نر پښتون یې خړو سپینو ته مجبور ودرو دا بې ضمیره او دا نه خلک د کم ځای دي او دا اوږې تږي خوارو زار خو کلیوال دي زما دا اوږې تږي خوارو زار خو کلیوال دي زما دا غوړ او دا ساربه خلک د کم ځای دي او نه چغې اوري او نه حال د بې کسانو ویني نه چغې اوري او نه حال د بې کسانو ویني په ځان مین ړانده کاڼه خلک د کم ځای دي او چاته د خپلې مدعا اظهار کولی نشي
چاته د خپل مدعا اظهار کول نشي دا بے زبان او بے خلق خلق د کم زیدوي او راهي چې بد په مدام لګي د ژوند سندره راهي چې بد په مدام لګي د ژوند سندره چې دا بد ذوق او سپیره خلق د کم زیدي نن با پازغو باندې سلی کما نن با پازغو باندې سلی کما نن دې په بڼو باندې سلی کما نن دې پازغو باندې سلی کما او داسې عنوان دی چې ختمیږي نه دا داسې عنوان دی چې ختمیږي نه بیا په پښتنو باندې سلی کما او ته به وې سپوږمۍ بابا او زه به وم ته به وې سپوږمۍ بابا او زه به وم هاي په هغه شپو باندې سلی کما او ناس په مقبره کې د ژوندو یما ناس په مقبره کې د ژوندو یما په دغه مړو باندې سلی کما او خپلو چې ځانونه کاڼه کړي دي خپلو چې ځانونه کاڼه کړي دي خود به په پردو باندې سلی کما او چاته چې نظر د سړو نه کیږي چاته چې نظر د سړو نه کیږي زه هغه سړو باندې سلی کما او روغو باندې ډیر سمې لیکلي دي روغو باندې ډیر سمې لیکلي دي نور په لیونو باندې سلی کما او ما ته که چاوې راهي چې ولیکه نو زه به په پښتو باندې سلی کما ته دې سپین یې تور دې زه شم ته دې سپین یې تور دې زه شم داسې ښه یم نور دې نشم او ته خراب یې زه خراب یم ته خراب یې زه خراب یم که ته ښه شوې زه به ښه شم او خلک ما ته په کاته شي خلک ما ته په کاته شي زه چې تا ته په کاته شم او ستا د یاد په ګواره کې ستا د یاد په ګواره کې د ماشوم غوندې وده شم او زه چې جون لغېږه ورکو زه چې جون لغېږه ورکو څه به تشې او څه به زه شم او دا حالات به مې مجبور کی دا حالات به مې مجبور کی راهي قید به پکاله شم زما پسه که نوې کېږي یا زړېږي کاله زما پسه که نوې کېږي یا زړېږي کاله زمونږ د کور د دروازې پرده دې نوې نه کړه واده خلافه بس ته نورې وعدې مه راکوه واده خلافه بس ته نورې وعدې مه راکوه زړې دې ډېرې دي یوه واده دې نوې نه کړه او زما د زړه کتاب لا غیر مجلد پروت دی زما د زړه کتاب لا غیر مجلد پروت دی د وخت کاتبه ولې دا ګته دې نوې نه کړه او زړې سحرې زاړه مخونه او زاړه سوچونه زړې سحرې زاړه مخونه او زاړه سوچونه زمانې نوې شوې خو یوه جوسه دې نوې نه کړه شاباز د زمانې نوې او ترې په قطار کې شهباز د زمانې نوې او ترې په قطار کې لیدلې مې پرون وې څو کونترې په قطار کې او چا خوا به دیکه کړې چا به دې خوا دیکه ورکړه ولاړې چونګړو ته وې تور سرې په قطار کې غزل دی چې په جړه نه راژوندي کېږي مړي په جړه نه راژوندي کېږي مړي په چغو کله راویښېږي مړي او باداره ته ولې خفه یې مړه باداره ته ولې خفه یې مړه روپۍ پې وګټه خرڅېږي مړي او د زمرودو په غر څه وکړمه
د زمرودو په غر سو کما چې بې کفنه مې خخیږي مړي ډېر ښه دی. او دلته نارې د انقلاب مه وهه دلته نارې د انقلاب مه وهه په دې خبرو نه پوهېږي مړي او چې 14 دسمبر راشي کله چې 14 دسمبر راشي کله د APS مې نه هېرېږي مړي او خوب کې مې داسې یو منظر ولیده چې سرونه نه او ګډېږي مړي او کفن پروش ولې خفه دي راهي کفن پروش ولې خفه دي راهي دلته خواره ورځې کېږي مړي ونو دې چې جدایو سره راشه چې یو شو لیونی څومره یوازې یمه او چا زاره چودي مې د زړه تارونه بیا وچېړل چا زاره چودي مې د زړه تارونه بیا وچېړل غږوي څه خوږه شپېلې څومره یوازې یمه نظر دې پاش لګي بیدی پپرشا نظر دی پارش لگی مادا تیز نظر درب تارونو نہ قربان کی مادا تیز نظر درب تارونو نہ قربان کی یا رسول اللہ یا رسول اللہ ستاد نمونو نہ قربان شم یا رسول اللہ ستاد هردا هر نازونو نه قربان شم ستاد هردا هر نازونو نه قربان شم یا رسول الله یا رسول الله ستاد نمونو نه قربان شم یا رسول الله پروت په مدینه کې اشکان دلته کې زنګېږي نو پروت په مدینه کې اشکان دلته کې زنګېږي پروت په مدینه کې اشکان دلته کې زنګېږي پروت په مدینه کې اشکان دلته کې زنګېږي ستا د تور دلپو د ټالونو نه قربان شم ستا د تور دلپو د ټالونو نه قربان شم یا رسول الله یا رسول الله ستا د نومونو نه قربان شم یا رسول الله ستا د هردا ستا د هردا هر نازونو نه قربان شم یا رسول الله یا رسول الله ستا د نومونو نه قربان شم یا رسول الله سونه مبارک خلا سونه مبارک روزه سونه مبارک غاخونه سونه مبارک ګرای ستا د هردا ستا د هردا هر نازونو نه قربان شم ستا د هردا هر نازونو نه قربان شم یا رسول الله ستا د نومونو نه قربان شم یا رسول الله ملګرو دا و حبیب رئی صاحب چې تاسو ته خوندور شعرونه واوریدل او تر بل پروګرام پورې موږ سره اوسئ الله په امان جماعه